دې ماشوم سره خپل د مور د مینې هم غم دی که دا مانه دا یو مور لاړې چې زه په دې کور کې سکوما د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشتا چې لاس دې ونې سرا تیر دې کړې د ژوند پر لارا چې لاس دې ونې سرا تیر دې کړې د ژوند پر لارا چه حوصله در کړه یو داس مشر ورور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا خای چې تللی دا کوڅو کې غیرت نه غواړي خای چې تللی دا کوڅو کې غیرت نه غواړي هغه دې تا نه لګلو یا هغه کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن عبدالحکیم سدا بہار خدمت خلق فاؤنڈیشن عباسی نیوز سرا قدرمن خواته برا سره ډیر ګلاله معصوم ویني سورز مخکې د د مور نه مونږ ویډیو کړې وا د چاچ کینسر او هغه مور د چې د نن د دنیا نه تلی دا د دنیا نه لاړله قدرمنو زړه مې درد کوي په زړه د زړه نه مې صرف یو الله خبر دی قدرمنو ډیر زیات خفګان محسوسوم ډیر زیات خفګان د دې ګلالی نه د سر سوری لاړلې د ده نه هغه خوږه مور لاړله چاته چې به سار کې مور آواز کو چاله چې بچا سار کې چیر راوړو چاله چې بچا غرمه کې روټۍ راوړه چاله چې ماښام کې روټۍ راوړله چا چې به خپلې مور ته فریاد کو چا چې به خپلې مور ته چې دی کلاګانې خپلې ښودلې چا چې به د خپل خوشحالي خپلې مور ته ښودله نن د هغه نه هغه مور د دې دنیا نه لاړله مصطفی مونږ ټول ستا چاچوګان در سره یو تا سره ښه ټیک ده که نه قدر مونږ بازار ته م راویستو مونږ وی چې لږ شانداز لې تسل کی شی لک شان خوشاله شی مګی دل سه ټکا پکا ام ساسو د قدر مند وغه پیسې را سه پرتی وی دې ماشوم مور لرا لګلی وی او هغه چې دې سلس زرا را سه پرتی وی سم یو دیک پی دغه کو ور سره ماوی یو سیکل میکل چې دنه صرف د مور لک سات لتی یی رشی قدر منو ډیر زیات خفغان مې سوم ډیر زیات زبازی وخت خپل ځان د پاره سوچ کوم کدا مور ته دې کور لاړ شي زو په دې خپل کور کې سو کوم بیا داسي او ماشوم بچنګې چې هغه ته صرف وګوري داغه زړه چې دی بالکل هم د دم ختم دی قدر منو ځکه چې هغه ماشوم ګلالې لاړې د هغه ژوند ټول تباه شو مصطفی څه وی شاباس ماشوم ماشوم خوشحالې که نه شاباش شاباس ښه سیکل دلایلو که نه په سیکل به ګرځې ښه او دا وګوره تا چاچوګانې ټول تا چې دی په کیمره باندې نه انشاءالله اوے جس دی کنا زما زل موبایل نمبر در کوم تا او زنګ دی چاچو گان ټول بدر سره چره ان شاء الله پورا تا سره مرسته کی ستا چره جون چسونه مخواتی ریږي کنا ان شاء الله ټول بدر سره مونږ یو خان ٹھیک ده کنا شاباش